مهم خبرونو سرټکی. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار په کابل کې لبریده روغ وتلی. د ګلبدین حکمتیار پر دفتر د وسلوالو بریدګرو لبریدو وروسته بریدګر وژل سوی او د حکمتیار دوه ساتونکي ټپیان سوي دي. داسې حوادث انشاءالله زموږ نه روحیه کمزوري کولی شي او نه مو د مبارزې په وړاندې خنډ کېدی شي. دې مبارزې ته به انشاءالله د ژوند تر پایه دوام ورکړو. د لوړو زده کړو د سرپرست وزیر لخوا ښوونځیو ته د نجونو د تګ غربي بلل. ندا محمد ندیم وویل چې ښوونځیو ته د نجونو تګ غربي کلتور دی. ښځې ولې مکتبو ته نه ځي؟ همدغه د عیاشۍ او د فحاشۍ نسخه یې راوړی، غوښتل یې چې په افغانستان کې عملي کړي. دغه قدرمن علما په هغه وخت کې ورته ودرېده چې دا موږ نه درسره منو، دا د اسلام سره ټکر دی، دا د افغانیت. د افغانستان په خلکو کې د امریکا محبوبیت کم سوی. د ګالپ د نظر پوښتنې پر بنسټ په تیر کال کې د امریکا مشرتابه ته د افغانانو خوشبیني کمه سوی ده. وخت کې امریکا 20 ساله ما د افغانستان په شکل قوادهای بسیار کذاف را به ملت افغانستان گذاشت، به نام پاسازی و به نام امنیت، به نام محل توریزم و این وان، اما برعکس جامعه جنگ کرد. او بایدن او مکرون د اوکراین ملاتړ ته خپل چمتووالی اعلان کړ. د امریکا او فرانسې ولسمشرانو ویلي تر هغه چې اړتیا وي د اوکراین ملاتړ ته به دوام ورکړي. سلامونه ستړي مسې. دا هم بشپړ خبرونه. د امریکا د بهرنی چارو وزیر انتونی بلنکن ویلي چې امریکا په افغانستان کې له ترهګرو ډلو سره مبارزې ته ژمنه ده. د امریکا د بهرنی چارو وزیر ویلي واشنگټن د هند په نیمه وچه کې د القاعدې پر مشرانو او همدارنګه په افغانستان کې د پاکستانی تحریک د طالبانو پر مشرانو بندیزونه لګولي دي. په ورته وخت کې د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر ویلي چې تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې ټول تاسیسات لري. امریکا په افغانستان کې له ترهګرو ډلو سره پر مبارزې ټینګار کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلنکن اعلان کړی چې واشنگټن په افغانستان کې د پاکستان د القاعده او تحریک طالبانو پر مشرانو بندیزونه لګولي دي. ښاغلی بلنکن په افغانستان کې د ترهګرو ډلو په وړاندې پر مبارزې هم ټینګار کړی. د امریکا متحده ایالات په افغانستان کې د تروریستي ډلو د ګواښ سره د مبارزې په برخه کې ژمن دي، تر څو دا یقیني کړي چې ترهګر له افغانستان څخه د نړیوال توریزم د یو پلیټفارم په توګه کار وانخلي. جامعه جهانی و بخصوص امریکایی ها همیشه از توریسم بین المللی در جهان و افغانستان یک ابزار سیاسی استفاده کردند و حضورشان 20 سال در افغانستان را ثابت می‌سازد که اینها صادق به عملکردهای خود نیستند و همیشه از این معضله کلان منطقوی به سود خود استفاده کردند و سیاسی استفاده کردند. به ایالات متحده امریکا لازم است که از تجربه های گذشته خود هم پند بگیره. در یک استراتژی غلط و ناکام ایالات متحده امریکا افغانستان و ایران شد. آل وقت از این رسیده که ما بتانیم با امارت اسلامی افغانستان تنگاتنگ صدای ملت خود را و مردم خود را برسانیم. د امریکا د بندیزونو په لیست کې د القاعدې مشر اسامه محمود، د القاعدې مرستیال عاطف یحیی غوري، د دغه ډلې د جلب و جذب مسؤول محمد معروف او د تحریک طالبان پاکستان مرستیال او مسؤول قاری امجد شامل دي. په ورته وخت کې د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر ویلي چې تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې ټول تاسیسات لري. رانا ثناءالله دغه څرګندونې وړ مورز د خپل هېواد د امنیتي وضعیت د بیا کتنې په اړه په یوه غونډه کې وکړې. تحریک طالبان پاکستان اوس په افغانستان کې بشپړ ملاتړ لري. دوی په افغانستان کې ټولې اسانتیاوې لري. د تحریک طالبان پاکستان شاوخوا 15000 جنگیالي په افغانستان کې پټ دي. د پاکستان خدا سره تازه موقف نه دی. پاکستانیان خود وړاندې نه ولي کلونو کلونو رہیسی چې پاکستانی طالبان، تحریک طالبان پاکستان د دوی دا نظر دی چې هغه د افغانستان د خاورې څخه فعالیت کوي. د پاکستان د کورنۍ چارو وزیر دغه څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې څور ورځې وړاندې د پاکستان په کوټه کې د یوې چاودنې له امله ګڼ شمېر پولیس وژل سوي او لسګونه نور ټپیان سوي دي. د پاکستان تحریک طالبان د دې چاودنې مسؤلیت په غاړه اخیستی. اسلامي امارت په تیر کال کې په پرله پسې توګه ویلي چې په افغانستان کې امنیت تامین سوی او د افغانستان خاوره به د هیڅ هېواد پر ضد ونه کارول سي.
د کابل ښار په شپږمه امنیتي حوزه کې دوو وسلوالو بریدګرو د حزب اسلامي پر مرکزي دفتر برید وکړ. د حزب اسلامي مرکزي دفتر په یو خبر پاڼه کې ویلي چې دغه بریدګر د دغه دفتر په دروازه کې له امنیتي ساتونکو سره تر جګړې وروسته وژل سوی دی. د معلوماتو له مخې په دې پیښه کې چاته زیان نه دی اوښتی او د دغه دفتر دوه تن امنیتي ساتونکي پکې ټپین سوي دي. تر اوسه د کابل امنیه قمندانۍ په دې اړه څه نه دي ویلي. څه حوادث انشاءالله زموږ نه روحیه کمزوري کولی شي او نه مو د مبارزې په وړاندې خنډ کېدی شي. دې مبارزې ته به انشاءالله د ژوند تر پایه دوام ورکړو. د خپل ملت په څنګ کې به د هغوی له حقوقو به دفاع کړو، یوازې یې نه پرېږدو. هېواد کې به امنیت راولو، اسلامي نظام به قایمو. د دې هدف لپاره مو له خپل رب سره تعهد کړی. لبل لوري د سمنګانو په مرکز کې په ودني مدرسه کې د چهارشنبې ورځې 14 ملي او نړیوال غبرګونونه راپرولې دي. د ملګر ملتونو امنیت شورا د غبرید وحشیانه بللی او د دې پیښې د عاملینو د نیولو غوښتنه کړې ده. پاکستان او استرالیا هم د دغه برید په اړه غبرګون ښودلی او هغه یې غندلی دی. په سمنګانو کې د چهارشنبې د ورځې د 14 په اړه د غبرګونونو دوام د رسمي شمیرو له مخې په دې 14 کې 10 ماشومان وژل شوي او لسګونه نور ټپین شوي دي. د ملګر ملتونو امنیت شورا د غبرید وحشیانه بللی او غندلی دی. دغه شورا په یو خبر پاڼه کې بیا هم د دغه پیښې د عاملینو د نیولو غوښتنه کړې ده. د امنیت شورا غړو د افغانستان په شمال کې د ایبک ښار په جهادي لیسیه کې پر بې ګناه زده کوونکو ماشومانو تروریستي برید په کلکو ټکو غندلی او د ترهګرۍ ټول جنایتونه یې د توجیه وړ بللی دي. حملی سمنګان غالبا که کار داعش است و در افغانستان باید کسی با داعش همکاری نکنه. اینا بسیار قسی و قلب هستند به خاطر که روی اطفال حمله میکنند. تقریبا ببینید در کاج و در برچی و در ایبک سمنگان ای جوانای ما متوجه باشند که نام داعشه که میشنوند باید اینا خونسا شوند و حکومت هم باید بسیار متوجه باشد. در هر جایی که تعلیم و تربیه است اینا هدف قرار میدن اطفال افغانستان. د افغانستان لپاره د پاکستان ځنګړي استازي محمد صادق هم د غبرید غندلې او د دغه پیښې د قربانیانو له کورنۍ سره خپل غمرازي شریکه کړې ده. افغانستان ته د استرالیا پلاوی هم د غبرید غندلې. گرچه این انفجارها هیچ توجیه حقوقی و قانونی نمیتونه داشته باشد و در نتیجه افراد ملکی و به دفاع تلف میشوند، اما پیامدهای آن طبیعی است که نظم و امر را به خطر مواجه میسازد. یعنی نیاز است که یک پلان امنیتی که مردم در آن نقش داشته باشند جهتی بهبود امنیتی هرچی عاجل اتخاذ گردد. په سمنګان ولایت کې د چهارشنبه د ورځې د برید مسؤلیت تر اوسه کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی. تر دې وړاندې په هېواد کې ډېری بریدونه د داعش ډلې لخوا ترسره سوي دي. د افغانستان لپاره د امریکا د متحده ایالاتونو ځانګړي استازي رینا امیری د افغانستان لپاره د یو شمیر اسلامي هېوادونو له استازو سره له لیدنو خبر ورکړی. میرمن امیری په یو ټویټ کې لیکلي چې د ازبکستان او متحده عربي اماراتو له ځانګړي استازي او د تونس، اندونیزیا او د افغانستان لپاره د اسلامي همکارۍ سازمان له سفیرانو سره یې کتلي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي دا هم لیکلي چې ټولو خواوو د نجونو تعلیم یوه اړتیا بللې ده. په ورته وخت کې په ټولنیز شبکو کې یوه ویډیو خپرېږي چې پکې د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ندا محمد ندیم ښوونځیو ته د نجونو تاک د لویدیز کلتور بللی دی. په افغانستان کې تر شپږم ټولګي پورې د نجونو د ښوونځیو له تړل کېدو 438 ورځې تیرې سوي دي. له تیرو 400 ورځو راهیسې اسلامي عمارت له شپږم ټولګي څخه پورته نجونې له خپل اساسي شرعي حق څخه بې برخې کړي دي. خو تر دې مهاله د دغه غیر اسلامي او غیر منطقي بندیز د لرې کولو لپاره د دیني عالمانو، اسلامي افادونو او نړیوالې ټولنې هڅو کومه نتیجه نه ده ورکړې. په دې وروستیو کې د افغانستان لپاره د امریکا د متحده ایالاتونو ځانګړي استازي رینا میری د یو شمېر افادونو او اسلامي بنسټونو له استازو سره کتلي دي. په دغه غونډو کې د ټولو نجونو زده کړه اړینه وبلل سوه. له مسلمانو هېوادونو سره د رواني بوختیا د بې برخې په توګه دا اونۍ ما د ازبکستان، متحده عربي اماراتو، د تونس، اندونیزیا له سفیرانو، د اسلامي همکارۍ د سازمان له سفیرانو او د پاکستان له یو جګپوړي چارواکي سره ولیدل. دوی ټول موافقه وکړه چې د نجونو زده کړه په افغانستان کې په هره کچه کې لومړیتوب دی.
تا زمانی که جامعه جهانی در حمایت از زنان افغانستان از گام‌های عملی و فشارهای بیشتر بر جامعه حاکم در افغانستان مبنی بر تأمین حقوق بشر خصوصاً حقوق زنان افغانستان استفاده نکنه، ما نمیتونیم شاید بهبود وضعیت زنان افغانستان با چنین نشست‌ها و دیدارهای تشریفاتی باشه. فعلی واکمنه سر ده کار جوریگی چه دوی دغه ستونزو ته باید رسیدگی وکړي، د نجونو مکتبونو دروازې را خلاصې کړي، تر څو د دغه انتقادات او د لاندې چې دوی اره ورځ راځي د دغه نه را خلاص شي، د نه صرف د بینالمللي سطح باندې دوی د انتقاد لاندې راغلي، د کور په منځ کې هم شور مشر را جوړ کړی دی. په ورته وخت کې په ټولنیزو شبکو کې یو ویډیو خپریږي چې پکې د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ندا محمد ندیم ښوونځي ته د نجونو تګ د لویدیز کلتور بللی دی. باندې وګرځېدي دا فایده فرموله راوړه چې ښځې ولې په کورو کې ناستې دي، ښځې ولې مکتبو ته نه ځي، همدغه د عیاشۍ او د پهاشۍ نسخه را وړی غوښتلې چې په افغانستان کې عملي کړي. دغه قدرمن علما په هغه وخت کې ورته ودرېده چې دا موږ نه درسره منو، دا د اسلام سره ټکر دی، دا د افغانیت سره ټکر دی، دا زموږ د غیرت سره ټکر دی. خو یو شمېر دیني عالمان د مسلمانې مېرمنې فاطمې فیري لخوا د لومړي پوهنتون جوړولو ته اشاره کوي او وایي چې اسلام د تاریخ په اوږدو کې د علم او پوهې پیغمبر و او د ښوونې او روزنې د دعوت له مخکښانو څخه دی. برای زمامداران امور و حاکمان نظام اسلامي کې در رأس همه علمای کرام هستند، برایشان لازم هست که زمینه تعلیم و تحصیل را برای همه اقشار جامعه اعم از ذکور و اناث علی الخصوص برای خواهرها در چوکات شریعت اسلامی با حفظ شرایط و حجاب اسلامی در نظر بگیرند تا اینکه مردم از تاریکی ها و از بدبختی ها بدور باشند. لشپګم ټولګي څخه پورته د نجونو د خونځې د تړلو په دوهم کال کې هم نه یوازې اسلامي امارت په خپل دریس کې نرمخت نه دی ښودلی، بلکې د خپل دریس په دفاع کې په پرله پسې توګه نیم زړه دلیلونه وړاندې کړي دي. په افغانستان کې د ګالپ نړیوال سازمان وایي چې د امریکا د مشرتابه په وړاندې د افغانانو خوشبیني کمه سوې او د ایران او سعودي عربستان په وړاندې خوشبیني زیاته سوې ده. د دغه سازمان د موندنو پر بنسټ دا مهال یوازې شاوخوا 13% افغانان د افغانستان په اړه د امریکا د ولسمشر جو بایډن د ادارې د تګلارې په اړه مثبت نظر لري. اسلامي امارت د دې سروې په غبرګون کې ویلي چې په افغانستان کې د امریکا د حضور پر مهال خلک ځورول سوي او حقوق یې تر پښو لاندې سوي دي. په افغانستان کې د امریکا د تګلارې د محبوبیت د کمیدو په اړه د ګالپ نړیوال سازمان نوې موندنې. ګالپ په خپله تازه سروې کې ویلي چې له افغانستانه د امریکا له وتلو وروسته امریکا ته د افغانانو د خوشبینۍ کچه راټیټه سوې ده. د دغه موندنو پر بنسټ یوازې 13% افغانان په افغانستان کې د امریکا د تګلارې په اړه مثبت نظر لري. په هرو 15 افغانانو کې له یو څخه لږ 13% اوس د متحده ایالاتو مشرتابه تصویبوي چې د 14% څخه ټیټه ده. په داسې حال کې چې د 2021 کال د اګست په میاشت کې له واد څخه د متحده ایالاتو د ځواکونو د وتلو په اړه ډېرې نیوکې سوي او لږ خواله ښیي. افغانان په عمومي ډول سره یعنی سړی ورته ګوري ناامیدي ډېره سوې ده، او دا د یو ملت لپاره او هم د یو فرد لپاره نهایت خطرناک وي کله چې سړی په سایکالوژي لحاظ په ذهني لحاظ و دې ته معتقد سي چې سبا به سمسوره نه وي، سبا به تر نن لا بتره وي. د دې بنسټ په وینا افغانانو تل د نورو هیوادونو د رهبرۍ په اړه ناسم نظر نه درلود، خو ځانونه په یوه ناامیده حالت کې ویني او د نړیوالې ټولنې په وړاندې ناکام سوي دي. وخت کې امریکا 20 سالامه در افغانستان به شکلې که وعده‌های بسیار گزاف را به ملت افغانستان گذاشت و بنام بازسازی و بنام امنیت بنام محل توریسم و این وان، اما برعکس جامعه جنگ کرد و جنایت کرد و بالاخره بسیار ناجوان مردانه مردم افغانستان رها کرد بدون از اینکه یک تدابیر خاص برای اتخاذ کرده و یک حکومت قانونمند جوابگو را به همه گی بسازه و سرنوشت همه گی را تعیین نماید، هم از نظامی هم از ملکی هم از مردم عام. بلال کریمی د دغه راپور په خبرګون کې په یو ټویټ کې ویلي چې په تیرو 2 لسیزو کې په افغانستان کې د امریکا د حضور پر مهال د افغانانو حقونه تر پښو لاندې سوي دي. د ګالپ په نوم د امریکایي ادارې وروستۍ سروې سمه نه ده. دا حقیقت دی چې افغانان د امریکا د شتون پر مهال په بشپړ وحشت او کړاو کې وه. د غربي محاسبو له مخې په هره ثانیه کې لږ تر لږه 13,000 ډالر د دوی د وژلو او له خپلو ټولو حقونو څخه د محرومولو لپاره لګېدلي دي. اوس امنیت ټینګ سوی، د رشوت، غلا، جبر او جرمونو مخه نیول سوې او د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د ټولو اتباعو حقوق خوندي دي.
د ادارې موندلې چې په 2022 کال کې به افغانان د رهبرۍ تر ټولو لوړه درجه د سنی اکثریت لرونکي واد ته ورکړي چې 40% سعودي عربستان ته 25% افغانان د ګاونډي ایران مشري مني. د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ ادارې او چاوای افغانستان لا هم په نړۍ کې تر ټولو بد بشري ناورین سره مخ دی. دغه سازمان په یو ټویټ کې ویلي چې په افغانستان کې بشري ناورین مخ په زیاتېدو دی او په 2023 میلادي کال کې به 28 میلیونه ډیر خلک بشري او محافظتي مرستو ته اړتیا ولري. خو اسلامي امارت په دوامداره توګه ټینګار کوي چې په افغانستان کې د بشري ناورین د زیاتوالي یوازینی لامل پر اسلامي امارت د نړۍ بندیزونه دي. په افغانستان کې د بشري ناورین د پراخېدو په اړه پرلپسې اندېښنې. د ملګر ملتونو د بشري چارو د همغږي دفتر یا اوچا وایي افغانستان لا هم په نړۍ کې تر ټولو بد بشري ناورین سره مخامخ دی او دغه کړکېچ مخ په زیاتېدو دی. دغه بنسټ په یو ټویټ کې دا هم ویلي چې په راتلونکي کال کې به 28 میلیونه څخه زیات خلک په افغانستان کې بشري مرستو ته اړتیا ولري. اوچا زیاتوي چې په 2023 کال کې 2.3 میلیونه خلک مرستې ته اړتیا لري. 40 میلیونه خلک له سختې لوږې سره مخ دي. د قحطۍ په یو مرحله کې 6.8 میلیونه تنه 4 میلیونه ماشومان او ښځې له سختې خوارځواکۍ سره مخ دي. 30 ولایتونه به د اوبو له کمښت سره مخ سي. متاسفانه ارقام را کې سازمان ملل در رابطه به بحران بشری افغانستان ارائه کرده نزدیک به حقیقت است و حقیقت داره و پیشبینی از آینده هم به مو حد خطرناک است که ارقامش سازمان ملل از گرسنگی و فقر رکلام کرده. خو اسلامی امارت وایي چې په افغانستان کې د بشري ناورین د زیاتوالي یوازینی لامل پر اسلامی امارت د نړۍ بندیزونه دي. متاسفانه عامل نگرانی ها خود آنها تا حد زیادی هستند که تحریمات را قائم کردند و همچنان پول افغان ها را مسدود کردند، منجمد کردند و مسائل بشری را وسیله فشار سیاسی قرار داده که عواملی هستند که مردم ما را از لحاظ اقتصادی متضرر ساخته. سازمان ملل و دیگر نهادهای غربی هر نوع تشویش اقتصادی را که در مورد افغانستان فضاسازی میکنه، اینا کوش تلاش میکنه تا بر اذهان عمومی مردم تسلط پیدا بکنه و از طریق نفوذ امارت اسلامی افغانستان قناعت بده که حضور دائمی، حضور آسانتر و به جنجالتر از یاد در افغانستان توسط حکومت فعلی و رسمیت شناخته شود و اینا فعالتر از قبل در افغانستان فعالیت داشته باشند. په ورته وخت کې سیګاریا د افغانستان د بیرغون لپاره د امریکا د ځانګړي مفتش دفتر له افغانستان سره د امریکا د 40 میلیونه ډالر مرسته اعلان کوي. سیګار زیاتوي چې دغه پیسې به د افغانستان د ماشومانو د ملاتړ لپاره ولګول سي. او د هلمند امنی قمندانی چارواکي وایي چې په تیرې ومیاشت کې په دغه ولایت کې د جنې جرمونو په تړاو له نوی ډیر کسان نیولې دي. دوی زیاتوي چې دغه کسان د غلا، قتل، قومي شخړو او نورو جنایي جرمونو په تور نیول سوي دي او دوسی عدلي او قضایي ارګانونو ته سول سوي دي. له بلې خوا د هلمند ولایت اوسیدونکو له امنیتي ځواکونو غوښتنه کوي چې په دغه ولایت کې د جنې جرمونو د مخنیوي او کمولو لپاره جدي اقدامات وکړي. په هلمند ولایت کې د جنۍ جرمونو د زیاتوالي په اړه اندېښنې. د هلمند امنی قمندانۍ چارواکي وایي په تیرې یوه میاشت کې په دغه ولایت کې د 3 اویا جنۍ پیښو په تړاو تر 90 ډېر کسان نیولي دي. کسان مو 1.5 کسان ګرفتار کړي دي. د غلا په تړاو مو خلک ګیر کړي دي او خپل منځي پیښې دي او بل د قتل پیدا باندې مو خلک ګیر کړي دي چې دلته مو بیا جنۍ مدیریت ته راوستلې دي، بیرته مو بیا محکمې ته اړوند محکمې ته مو سپارلې دي. دغه ولایت امنی قمندانۍ وایي دغه کسان د غلا، قتل، قومي شخړو او نورو جنایي جرمونو په تور نیول سوي او دوسی عدلي او قضایي ارګانونو ته استول سوي دي. اسلامي امارت دا وایي چې دغه هر ځای چې دی مسلمان دغه کوي باید هغه ګیر شي، باید هغه ته جزا ورکړل شي. ډېر بهتره خبره تر دې ښه کار نو بله څنګه جوړېږي. له بلې خوا د هلمند ولایت اوسیدونکو له امنیتي ځواکونو غوښتنه کوي چې په دغه ولایت کې د جنایي جرمونو د مخنیوي او کمولو لپاره جدي اقدامات وکړي. باید دا داسې وکړي چې ښه امنیت خوندي کړي، باید ودرېږي، پر چوکو باندې دا غلاوې کېږي، تلیفونان غلا کېږي، دا خپل په سترګو مې لیدلی چې دا دې ویاړي. اوس ګوره موټر ګاډ ورک کېږي، تلیفون هم لکېږي، موټران غلا کېږي، باید غله ونیول شي. پر چیکپین باید چیکپینونه ډېر ودرېږي، طالبان باید پر هغه چیکپین ولاړ وي، باید غله ګیر. د دې ولایت امنیتي مسؤلینو وادوال ته ډاډ ورکړ چې امنیتي ځواکونه 24 ساعته ګزمه لري او هیڅ ډلې ته به اجازه ورنه کړي چې د هلمند د خلکو سوله ګډوډه کړي.
بیا مخراغلاس د امریکا او فرانسې ولسمشانو جو بایدن او امانل ماکرون پر اوکراین د روسي د پوزي يرغل د غندلو پترس کې اعلان وکړ چې امریکا او فرانسې به تر هغه وخت د اوکراین ملاتړ ته دوام ورکړي چې اړتیاوي همدارز امریکا او دغه اسي متحدینو د شمالي کوریا پر درې ولړپړو چارواکو چې دغه واد په ورستي توغندي ازموینو کې لاس لري نوي بندیزونه لګولې دي او په پکیجونو پوستي لفافو کې د خودل سو بمونو لړې ورسته چې په اسپانیا کې مهم ادرسونو او هدفونو تلګل سوي و د پنځم په ورځم نتی چارواکو د اسپانیا په پلازمینه مادرید کې د متحده ایالاتو د سفارت په لفافه کې بل بم شنټ کړ پړې نور جزئیات په دې ریپورت کې د امریکا او فرانسې ولسمشرانو جو بایدن او ایمانوئل ماکرون پر اوکراین د روسي د پوزي ارغل د غندلو په ترڅ کې اعلان وکړ چې امریکا او فرانسې به تر هغه وخت د اوکراین ملاتړ ته دوام ورکړي چې اړتیا وي. د فرانسې ولسمشر ایمانوئل ماکرون چې امریکا ته تللی د پنځشنبې په ورځ له خپل امریکایي سیال سره په ګډه خبري غونډه کې ډاډ ورکړ چې دوی به هیڅکله اوکراینیان مجبور نه کړي چې داسې جوړجاړی ومني چې دوی ته د منلو وړ نه وي، ځکه له روسیې سره دا ډول جوړجاړی به د پایښت لامل نه سي. د فرانسې ولسمشر له کیف سره د امریکا د مرستو مننه کړې او خبرداری ورکړې چې له اوکراین سره د مرستو بندول به نړیوال ثبات له خطر سره مخامخ کړي. د امریکا ولسمشر جو بایدن هم په د خبري کانفرنس کې ویل که پوتین د جګړې د پای ته رسولو لپاره کومه لار لټوي نو دی ورسره خبرو ته چمتو دی، خو تر اوسه د داسې وی لارې په لټه کې نه دی. د دغه خبري کانفرنس له پیل مخکې د دواړو هیوادونو ولسمشرانو یوه ګډه اعلامیه خبره کړه چې د اعلامیې په یوه برخه کې له اوکراین سره د خپلو هیوادونو پر دوامداره مرستو ټینګار وکړ او له دغه هیواد سره یې د سیاسي، امنیتي، بشري او اقتصادي مرستو ژمنه وکړه. فرانسې او متحده ایالاتو هم ژمنه کړې چې د ایران د اټومي وسلو د ترلاسه کولو مخه ونیسي. د امریکا متحده ایالاتونو او د هغې آسیایي متحدینو د شمالي کوریا پر درېو جګړو چارواکو نوي بندیزونه لګولي چې د دغه هیواد په وروستیو توغندیزو ازموینو کې لاس درلود. پینګ یانګ سکال تر شپېته ډېر بلاستیک توغندي او څو بین البرازمي بلاستیک توغندي ازمویلي دي. ویل کېږي چې د جان الهو، یوجین او کیم سو گیل په نومونو د شمالي کوریا درې لوړپوړو چارواکو د دغه وسلو په پراختیا کې اصلي رول لوبولی دی. جاپان، جنوبي کوریا او اروپایي ټولنې هم پر شمالي کوریا بندیزونه لګولي دي. شمالي کوریا له کلون راهیسې د لویدیځو هیوادونو له خوا له سختو بندیزونو سره مخ ده. د نوي بندیزونو له مخې به په متحده ایالاتو کې د شمالي کوریا د چارواکو ټول شتمنۍ کنګل سي او دوی به په امریکا کې له هر ډول شخصي یا کارپوریت سوداګرۍ سره له معاملې منع سي. د شمالي کوریا وروستۍ ازموینه د نومبر په 13مه تر سره شوه. په ورته وخت کې د جاپان د دفاع وزیر ویل چې د شمالي کوریا لخوا توغول سوي توغندي یو بین البرازمي بلاستیک توغندي دي چې د متحده ایالاتو اصلي ځمکې ته د برید کولو لپاره کافي رنج لري. توکیو ویلي دغه توغندۍ د هوکایدو لویدیځ ته په 210 کیلومترۍ کې په سمندر کې لویدلی دی. پینګ یانګ د 2006 او 2010 ترمنځ شپږ اټومي ازموینې ترسره کړي او د راپورونو له مخې د ومې لپاره یې چمتووالی بشپړ کړی دی. د متحده ایالتونو ځینې شنونکي وایي بندیزونه لکه څنګه چې په دې وروستیو کې اعلان سوي سمبولیک دي او د پینګ یانګ چلند به بدل نه کړي. په بستبندۍ او پوستي لفافو کې د خودل سو بمونو له لړۍ وروسته چې په اسپانیا کې مهمو ادرسونو او هدفونو ته استول سوي و د پنځشنبې په ورځ د اکتوبر په 10مه امنیتي چارواکو د اسپانیا په پلازمینه مادرید کې د امریکا د سفارت په لفافه کې یو بل بم شنټ کړ. د دغه ډول بمونو لومړۍ کڅوړه د نومبر په 14مه د هسپانیا د لومړي وزیر پیټر سانچیز دفتر ته ولېږدول سوه چې تر کشف وروسته په مادرید کې په مهمو دولتي او عامو ځایونو کې امنیتي تدابیر سخت کړی سوه. د چهارشنبې ورځې راهیسې بمونه ورته کڅوړې د دفاع وزارت د هوایي ځواک یوې اډې د وسلو جوړولو شرکت او په مادرید کې د اوکراین سفارت ته لیږل سوي دي. د هسپانیې د دفاع وزیرې مارګریتا روبلز چې د اوکراین د اودیسا خرڅ خلیدنه کوي د پنځشنبې په ورځ له خپل اوکراینی سیال اولکسی ریزنیکوف سره په لیدنه کې وویل چې کلاسټر بمونه به هسپانیه د اوکراین د عادلانه نظریاتو د ملاتړ مخه ونه نیسي. په وروستۍ قضیه کې په مادرید کې د متحده ایالاتو سفارت ته لیږل سوی بم د امنیتي چارواکو لخوا کشف او بیا د هسپانیې پولیسو لخوا په یو کنټرول سوي ځای کې کشف سو. دغه بم چې د چهارشنبې په ورځ په اسپانیا کې د اوکراین سفیر تر رسول سوی و هغه مهال وچاودي چې امنیتي مامورین یې د پلټنې په حال کې و. په دې پیښه کې یو امنیتي مامور لږ ټپي سوی دی. له دې پیښې وروسته د اوکراین د بهرنیو چارو وزارت د دغه سفارت ټولو کارکوونکو ته د امنیتي تدابیرو د ټینګولو امر وکړ. د روان کال د فبروري په پای کې پر اوکراین د روسیې له پوځي یرغل وروسته
هسپانیې د نورو لویدیځو هیوادونو په څیر له ځمکې څخه هوا ته د راکټ لانچرونو او بشري مرستو په ګډون د وسلو مرسته وکړه. په عین حال کې په هسپانیا کې د روسیې سفارت د پنجشنبې په ورځ په ټویټر کې د یوې بیانیې په خپرولو سره د لفافي بمونو لیږل په ځانګړې توګه ډیپلوماتیکو مامورینو ته یو ترهګریز ګواښ یا عمل وباله. د هسپانیې چارواکو ویلي چې د هیواد پوستي خدماتو ته امر شوی چې د مهمو ادارو او اشخاصو ادرسونو ته لیږل شوي ټول لیکونه په دقت سره وڅاري. دا اوتر دی محل وروستي خبرونه تر بیا ښه وخت.